اسلام علیکم ملګرو دا محل پر روډ باندې ولاړو مخه د مینې انتها وی او د مینې انتها وکړه دا هغه انسان دی په ژوند کې چې د لاسونه نشتا او سکم زی دی ولید مو څنګه را کوښې خو تښاور نه راتلم چې ښا تاسو په ګاډي ګوري دی چې ښا چې تاسو په سیرا کوښې زما خپل سیم سکرټری کې نو کړی مو ښا ما یې چې زمير سیف سر مې راوښوم د سیو شیر درته زمزمو کې چې د چا لاسونه نه دی دغه خا او دغه لا ګاډي درنه لاړې ګاډي لاړ زبا بل ګاډي ته وګیږم چې خو صرف را کوښې چې دا وینم زما په زړه ارمان مو مې چې زمير سیف سر مې راوښوم تاسو شیرونه ډېر خو خو مې ښا شیر درته وایم جی جی چې ڈکا سا دا ارمانونو زندگی دا ڈکا سا دا ارمانونو زندگی دا تا خبری بیلا سونو زندگی دا واوا جی بے شک او دو شیرون نور هم چه تم ارمان زده ارمان نیما تا پا ما گران زا پا تا گران نیما او که بمی یو صحت تزرل نوزه پا یو مذب با مسلمان نیما نو زما خلکو ته دا پیغام دی چې کم خلک د چانه نفرت کوي د هیڅ چانم نفرت م کوي د مینې انتها دا وی چې د غریب دواړه لاسونه نشته دې ته وګورئ دا د بل لاسم د نشته خو وای چې ته مې رګاړي نه ولیدې و را کوشم ما چې دا وینم بیا به زما نو ستا د مینې یو جهان مننه او مطلب خلک زمونږ پین دی او زه به ستا فین یم ٹھیک ده ٹھیک شو ٹھیک ده مننه مهرباني السلام علیکم